پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ځل را بار شو ډیر خوشاله و. صحابه ته وی تاسو دلته ناست یې او دا تاسو چې کوم کار کوي الله یادوي یا تلاوت ته درس و تدریس ته، نو دې کار د وجه نه الله پاک ډیر خوشاله شو او الله په ملائکو باندې یو قسم له فخر کوي او ستاسو د ثواب خبرې ورته کوي او ستاسو نه د رضا کېدو خبره ملائکو ته کوي. نبی علیہ السلام د ډیر خوشاله نه د صحابو نه بار بار تپوسونه کولو چې تاسو دې خبرې راکې نولی ستاسو د قسمی چې تاسو د الله د رضا لپاره او د الله د دین د سبب دې دې کې ناس یې غوي. او نبی علیہ السلام به د ځان د خوشاله لپاره غی ته په تاسو مې بدګماني نشتا، خو دا د ډیر زړه د تسکین او د اطمینان لپاره به نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ګوره. دا حدیث تے دا مسلم شریف، اما انی لم استخلفکم تہمت لکم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ توی وے ز پتا سو بانے بد گمان نے ما چگن تاسلا قسم در کو ما دا حساب دے، ولکنہ اتانی جبریل، لیکن دا خبر ادا چ جبریل علیہ السلام مال راغے، فاخبرنی ان اللہ، نو ما ته جبریل علیہ السلام دا خبر را کو چې الله پاک یو باهی بكم الملائکۃ پتا سو باندې ملائکو ته فخر کوي ستاسو د وجنا، تاسو باندې خوشاله دي ستاسو دا عمل دا الله خوخته، انو ملائکو ته ال تاسو د ثوابونو خبرې کوي. بارا جبریل علیہ السلام راته وي چې الله پاک ستاسو د مرتبه او ستاسو نه رضا کېدو ملائکو ته ډیر په فخر په انداز باندې چې سره د شیطان نه، سره د نفس نه، سره د انسان نه چې انسان ګناګار او خطابی، خو ګوره زما دې بنیانو ته چې زما د رضا دپاره لګیا دي ناستی کنه. نو صحابه وی وی اے د الله پیغمبره، چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تاسو کو چې تاسو په څه خبره باندې ما اجلسکم، تاسو په څه خبره باندې دې دې ناست یې، تاسو موضوع صدا تاسو سکوي چې دې راجم شوی. قالو جلسنا، صحابه وې مونږ دا ځکه ناس یو د دې لپاره نذكر الله چې مونږه الله یادو، مونږ د الله حمد او د الله صفاتونه کو. د صحابه و ناستا د غب شپ د پاره نو اغي چې بناستونو الله به یادو، اغي چې بناستونو د دین خبرې به کولې، اغي چې بناستونو د آخرت خبرې به ډېرې ډېرې کولې، د دنیا به پکې مو کولې ټیک تا، خو ډیره خبره بدک کوا چې د آخرت غم بو، د قبر غم بو او فکر بو د اغه جانو. نو موږ دیلا او بل دادا چې علامه هدانا هدانا للاسلام ومن نبیه علینا، موږ د الله شکر ادا کوو په دې خبره باندې چې الله پاک موږ له اسلام توفیق را کړی دی، الله مسلمانان پیدا کړی یو او دا احسان را باندې الله کړی دی. نو مونږ په دې خبره باندې ذکر کاو چې د الله شکر گزاری مونږ له پکار ده چې مونږ الله پاک مسلمانان پیدا کړیو، د نبی علیہ السلام مرګری پیدا کړیو، د قرآن منون کی پیدا کړیو. یو سړی چې عبادت کوي دل د شکرې نپلونه پکار دی چې دا زه څنګه الله پاک داسې خوښ کړی ما چې مالې توان او توفیق را کړی چې زرب ته ودرېږم، زمانه ښکلی ښکلی بنیان شته خو الله ځان ته نه ودرې توان او توفیق ولا نه ورکوي کنه. نو نبی صلی الله علیه وسلم وی ما اجلسکم الا ذاک، قالو لله، وی تاسو بالکل دې خبرې ته راجمع شوی یې تا الله د رضا لپاره، هغې وی بالکل قسم وخوړو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام و تبیا دا خبره وکړه دې دپاره چې دی نورم مطمئن شي، نورم خوشحاله شي، د زیر ولا ورکو چې ستاسو تذکره په آسمانونو کې رب ملائکو ته وکړه او ستاسو نه الله پاک دومره رضا شوی دی کنه. دا بل حدیث ته د نبی صلی الله علیه وسلم چې یو ځل پیغمبر علیہ السلام تبوک جنگ لته، نو علی رضی الله تعالی عنہ ته وی چې ته کلی کې پاتشه او د کور او د خاندان او د دې خیال ساته، منګزو نو منافقانو پراپیګانډا کولا وی ګوره علی رضی الله تعالی عنہ یې بونته، او دا علی چې کم دی د پیغمبر علیہ السلام په اعتماد نشته د جنگ او دې کمزور دی او دل دا. نو علی رضی الله تعالی عنہ خپاو ځکه چې تا پسې خبرې کېږي ته به خود خپه سړی چې خبر شي،
او بے ځای بدنامي دا د منافقانو کارو. وسم د بیمانه خلکو دا کار دی کله به پتا او په ما او په بل باندې یو بدنامه لګي او کله بل بل لګي. نو نبی صلی الله علیه وسلم علی رضی الله تعالی عنه ته وی وی اما تردوا ان تکون منی بمنزلت هارون من موسی، آیا ته په دې باندې خوشاله نه چې ته زما سره داسې شي لکه څنګه چې هارون علیہ السلام د موسی علیہ السلام سره و. موسی علیہ السلام چې ته نو هارون علیہ السلام ته وی ته زما خلیفہ شاہ او خیال ساته د دې قوم، نو زوم تا ته وایم چې ته زما خلیفہ شاہ او تر دې خلکو خیال ساته دا چې کم پاتې خلک دی. خو یو خبره دا ده چې ګوره غیر انه لا نبی بعدی، دا یو خبره پکې ده چې زمانه پس بل نبی نشته. موسی علیہ السلام چې و دا غر اور هارون علیہ السلام پیغمبر و او علی رضی اللہ تعالی عنہ ته وی وی لا نبی بعدی، زمانه بعد بل نبی نشته، ز اخیری پیغمبر ما د پیغمبرانو نه، زمانه بعد بل پیغمبر نشته. اسه نه څوک سبا دا وی چې علی رضی اللہ تعالی عنہ د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه پس پیغمبر دی، نه اسوک نبی نشتا، لا نبی بعدی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر دے. قادیانان دا پاکستان دا قانون او آئین تر مخ ام دے اسلام نہ خارج دی، دا قرآن او حدیث پرانا کے ام دے اسلام نہ خارج دی، او مسلمانان پخپلو کے لگیا دی مناظری کئی یوبل سرا یوبل سرا باسونا کئی، او قادیانان لگیا دی پزرگا او خلق پدے پاکستان کے قادیانان کڑو، او هغه د افریقی هغه غریب ملکونه چې کوم دي پاغې کې د خپل قادیانیت پرچار کوي، خلق قادیانان کوي، او غرض یې دا دی چې په دنیا کې یو قادیانی حکومت مونږ جوړ کو، چې داسې یو وطني یو ملکی چې پاغې کې وزیر اعظم او صدر فوج پولیس تا ټول د قادیانانو وي، نو دا به زمونږ لویا کامیابی. نو هغې غریبانانو خلکو له ګراونډونه جوړوي، هغه غریبانانو خلکو له لارې کوسی جوړوي، هغه غریبانانو خلکو له راشنې ورکوي، د دې دپاره چې قادیانان کوي. او هغه غریبانان د مسلمانان د مسلمانانو نه خبره دي، مسلمان څه خبر دی؟ هغې خدا ګوري چې قادیانانو جومات جوړ کړی دی، هغې هم داسې یو ځای جوړ کړی دی عبادت دپاره، بس جومات یې، هغې هم وی مونږ کلمه وایو، هغې هم وی دا قرآن دی دا خلکو ته بیانو. نو دا د دوکې دپاره، نو مسلمانان په خپلو کې اړم دي او قادیانان روان دي، نو هغې دنیا په بل مخ واړوله.